حضرت ابوبکر صدیق فرمائی کہ زه تجارتی قافله کې علاقه ته تللی وم. دا لا رستنه خبره ده، دا د پیدایش نه وروسته خبره ده. پخوانو کتابونو کې د نبی علیہ السلام مبارک اوصاف پراته دي، صفتونه پراته دي. په خپل بخاری حدیث ته چې د ما صفتونه په پخوانو کتابونو کې پراته دي. قرآن شریف کې چې الله تعالی فرمایي چې دا آیتونه د قرآن دی پټای یهودیان یادوي، علماء هغې نه هغه خبرې مرادي دي چې کومې خبرې د پیغمبر علیه السلام په شان کې په پخوانو کتابونو کې راغلي. یو علاقې ته تللی وم تجارتي قافله کې، نو ما نه قافله ګډه وډه شوه. نو ما تپوس وکړه قافله په کومه تلې ده؟ نو چا وې په دې لار نور پسې تلم تلم تلم، لار مې غلطه کړه. زیال مازدیګرې دی او زم زم زم، خدای پاکه دا څه شو؟ دا خو ما نه لاره خطا شوه پروردګاره. یو ځنګل باندې ورغلم، چې په ځنګل ورغلم یو رڼا مې ولیده. مې یاره انشاءالله رڼا خو هغه ځای کې وي چې کوم ځای خلک یې ورګه دی له ځان رسو. پخوا به ورته منار وي، موږ ورته مناره وایو. زمونږ په دې جوماتونو کې چې دا کوم مناره ورته مونږ وایو، دا به پخوا په جومات نه وه. دا به خلک په دې کلو کې او په دې بانډو کې به اوسېدل. نو هغې به یو لوړ شی جوړ کړی و، هغې کې به اور بلاو. منار د اور د بلېدو ځای ته وایي، د رڼا ځای، د اور د بلېدو ځای. نو دا به اور سره پاره بلو. د اور رڼا خو لرې ښکاري چې خلکو ته پته لګي چې دلته څوک اوسېږي. نو قافلې والا به راشي، قافلې به داسې پیاده ګرځېدې، نو څه به تېوال اوسو پرې خرڅ کړو. نو اوس لوړ ځای ته مناره خلک وایي. نو دا منار مې ولید. حضرت ابوبکر صدیق فرمایي، ما وی چې دا اور چې بلیږي خو څوک به یې ورګره دلته ورشه، لکه شپه را باندې راله او لکه چې لار مې غلطه کړي. وی چې ورغلم یو آبادي وه په یو ځنګل او په یو بیابان کې، او دې کې باران شروع شو، سیلۍ شوه او شپه را تیاره ده. وی زه ورغلم هغه آبادۍ هغې کې دروازه وه. ما ول اواز ورکړه دروازه کولو کې، او چې دننه کوم بواب دی دربانچي دی، هغې وی چې مونږ خو ورنه لرکو، دا خو نور پریواته سره بندېږي او نور خطو سره کولاویږي. ما وی زه مسافر یم او ګرمي یخني مې شوې ده او باران دی وسیله ده او قافله رانه ګډوډه شوې ده. مهرباني وکړئ خدای خاطر وکړه ما ته ورکولو که چې لږه شپه وکړم سهار به ځم. چې نه قانون زمونږ دا دی چې مونږ چاته ورنه کولاوو. ما وی ګوره زه د مکې یم، قریشي یم، د بیت الله ګاونډي یم. اوس هم چې څوک چاته وایي نو دا واسطې ورته مخکې کړي. یو سړی راغی چې د ما دا خبره اورېده، نو دا هغه محل نما ځای چې هغه کوم آبادي وه، هغې نه داسې ما ته ښکته وکته. وی ما ته وایي چې د کوم دی میلمه؟ مې د مکې. څه دې نوم دی؟ مې د ما پلانکې. د کوم قوم یې؟ پلانکې. یا دروانچي ته وایي چې ور ورته کوله وکړه، دا خو د مکې ګاونډي دی، دې خلکو احترام پکار. وی دې دننه کړم. وی چې دننه کړم سړی ما ته ګوري، را تر غاړه وم، او داسې ما ته محسوسېږي لکه چې ما پېژنې. زه خو یې نه پېژنم، لکه چې ما پېژنې پېژنګلو غوندې. او زه یې بوتلم یو کوټې ته او را باندې خوراک مراک مې وکړ او بستره یې راته برابر کړه، اور مور یې راته بل کړه، ګرم شم، کوټه کې را باندې ښه په عزت شپه وکړه لکه د یو ښکلي میلمه. لکه سوچ کوم چې دا سړی په ما لکه چې دوکه شوي، زه نه پېژنم، په ما د بل ګمان جوړ کړی دی. وایي چې سهار وختي پاڅېدمه، وایي ما باندې بیا ښه خوراک ناشته ماشته وکړه او ډېر قدر عزت مې کوي. د ټیک در بیت الله د مخه به قدر کوي. وایي ما ته وایي راځه را پاڅېدم، وایي په هغه ځای کې چکر راکاو. دا د عیسایانو عبادت خانه وه، چرچ، ګرجا، او د مشر پادریو. وی ما ته وی راځه، وی بوتلم، وی یو کوټې ته بوتلم، وی کوټې کې دا وګوره، وی چې مې وکتل 3 بوتان پکې ولاړ دي، د کاڼي بوتان. او بوتانو ته چې ګورم نو ښي طرف ته بوت زما دی، ما والا شکل دی، او میاس کې چې کوم بوت دی نو دا زما دوست محمد نوم دی صلی الله علیه وسلم.
دا هغه دی. او ګس طرف ته چې کوم بت دی دا مې یو بل ملګری د مکې عمر یې نوم دی، هغه د هغه دی. خدای پاکه زمونږ دا بوتان دوی جوسینګ جوړ کړي دي، دوی مونږ لیدي یو، مونږ خو بوت خو چې را چا جوړی خو مخامخ به ورته ولاړي نو د هغه به جوړی. بوت جوړول اسان کار دی، د چا ډیزاین چې جوړه اسانه خبره خو نه ده. که لږ معمولي په پوزه کې غټه وړه شي شکل بدل شو، که لږ سترګه وړه غټه شي شکل بدل شو، که رنګ کې لږ تبدیلي راشي شکل بدل شو، که مخ نری غټ شي شکل بدل شو. دا څنګه زموږ شکلونه جوړ کړي دي، دا څه مسله ده؟ خوبي نه کوي ښه ده. هغه پادري ما ته ورو ګوري مسکي دی، ما وی دا تاسو څه جوړ کړي دي؟ وی دا دې وپېژندل. ما وی او دا اخري طرف ته خو ځم، دا میاس کې پیژنې او دا زما یو دوست دی په مکه کې محمد نوم صلی الله، دی وخت کې رسول الله مبارک ته نبوت نه دی مل، او دا ګس طرف ته پیژنې او دام زمونږ ګاونډي رو دوست دی عمر نوم دی. ټیک ټي دا بوتان دا تصویرونه نقشې بالکل ټیک دی. وی راځه وی باید تلم کېنولم مې چې دا تاسو مونږ لیدلی یو؟ نه. دا نور ملګري تا زمونږ لیدلی دي؟ نه. دا چې کوم مصور دا نقشې جوړولې دا کاڼې کې بوتان هغه مونږ لیدلی یو؟ نه. نو دا مو څنګه جوړول او دا مو ولې جوړ کړی دي؟ وی د دې دریو کسانو ستا او ستا د دوو ملګرو زمونږ په کتابونو کې صفتونه پراته دي، نقشې پرتی دي، نقشې په هغه نقشو صفتونو مونږ دا جوړ کړی دي. زمونږ نقشې دا میانس کې چې دا به د آخرې زمانې پیغمبري او ته ښي طرف ته مونږ ودرولې، ته به یې ړومبې ملګری ړومبې خلیفه به، او د اګست طرف ته به یې دویم خلیفه او دویم ملګری به. یعنی تاسو رونو دا اندازه ولګوئ چې نالیدلی یو انسان د چا بت جوړوي، د چا نقشه جوړوي، لیدلې کتلې نه بلکې د پیدایش نه مخکې وله جوړوي، خو د هغه صفت به په کتابونو کې داسې موجودي چې د سوتر او د انچ فرق به هم پکې دی. رسول الله مبارک له خو الله ډېر لوی شان ورکړی دی. حضرت عیسی علیہ السلام زیر ورکی ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد، زیر در کوم چې مانا پس به یو پیغمبر راځي نوم به احمدي. او یوازې دا نه، رب العالمین د ټولو پیغمبرانو نه وعده اخلي. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. هر پیغمبر نه خدای وعده غشتي را کستا په وخت کې د آخر زمانه پیغمبر راغی، ایمان بام پر راوړې، مدد بهم کې. لوی شان والا شخصیت ته الله پاک دنیای کفر مسلمان کړه، الله پاک دا هغه په لاس ګمراهي ختم کړه، د کفر او د جهالت تیارې خدای پاک ختم کړي. هغه خلق چې سرمنې به خوړي، هغه خلق چې مردارې به خوړي، هغه خلق چې د خپلو خویندو سره به بدعملۍ کولې، هغه خلق چې سکو میندو خویندو سره نکاحونه تړلي، حق الله پاک مسلمانان کړل. او د پیغمبر مبارک د برکت نه ته الله هغه مخلوق جوړ کړل چې تر قیامته پورې مثال به پیدا نشي. صحابه ته خدای جوړ کړل، ډاکې به وې، تیارې ډاکې، لوڼه به جمدې ښخولې، دا سیم نه وه، لوڼه به یې ټولې جمدې ښخولې. او میندو سره په کورونو د زناګانو جنډې لګېدلې. بخاري کې راځي، ابو داود شریف کې راځي، د زناکارو خلکو په کورونو به جنډې لګېدلې، دې کور کې زناکاره ناسته، که څوک خپل خواهش پوره کوي ورځي دی. داسې جهالت، مردارې به خوړې، غلې به کولې، ډاکې به کولې، چې مور سره سړی نکاح کوي، خور سره سړی نکاح کوي، د دې نه غټ جهالت بل نشته دی. لیکن رب العالمین داسې نور راوخیږي، او داسې نور د نورونو نور چې دغه کفر دا تیارې مکمل میټاو شوې، او الله پاک د ایمان او د اسلام رڼاګانې خپرې کړې. ګډ ګډ ته الله ایمان ورساو، شام ته، یمن ته، کسرا او د هرقل او د روم بادشاهۍ دړې وړې کړې، ختمې شوې. زنانه او ماشومان په نیغه لار شو، گمراهي ختمه شوه. چې دومره لوی شان والا شخصیت الله دنیا ته رالیږي، او دا د ټولو پیغمبرانو آخري پیغمبر، بل به قیامته پورې راځي نه، نو شان به خدای نه ورکوي. یو سفر کې حضرت ابوبکر صدیق
رضی الله تعالی عنہ وی یو سفر کې یو سړي ولیدم یو پادری را پسې شو ماته ودرېدم ناستم یاره ورته یو مهرباني وکړه ستاسو نوم دی مې پلان کې پلار دې څه نوم دی فلان کې عبدالله مې نوم دی پلار نوم مې عثمان نوم دی کم قوم سره تعلق لري بنو تیم قریشي یاره یو کار وکړه دا رود دې راته لږ وښایه یو ځای کې خېټه راځي بل ځای کې روڼ راځي دوه روایت دي مې ته ما پرون څه کوي زما پکې غرض دی مې نه چا ترونه نه خیم وی هغه وی چې نه ما ته به خامخا خلکو یې سپینګیري بوډا دی روڼ درته غواړي هغه وښایه څه چل دی ما چې روڼ وښوده ما پرون یو داغ و وی ما ته وی ښه یوه خبره واوره ته به د آخرې زمانې د پیغمبر لومبې ملګری وې چې تا ته وکتل نو ما ولیدې او ما وپېژندې زمونږ کتابونو کې ګوره د پې رسول الله مبارک د ملګرو صفتونه پکې پراته دي حضور پاک خو پرېږده خبره زمانه م یېره شوه او مې دا څه وایي او زمانه ډېره زیاته تېره شوه نبی کریم صلی الله علیه وسلم له چې الله پاک کله نبوت ورکړه نبوت او پیغمبري نو زما دوستو ابوبکر ما له خدای پیغمبري راکړه مې زما در باندې ایمان منم پته و دې خلکو ته نښې خلکو لیدلې وې د راهبانو د پادریانو د نجومیانو کاهنانو پیشنګویۍ لیدلې وې حالات یې لیدلي وو او بیا ابوبکر صدیق وایي ما ته پته وه چې ما څه ملګری دی د ژوند دوست مې دی د خلپوسو نه راسره یو ځای لوی شو ژوند کې چې ته دروغ ده نه دی ویلی زندګۍ کې د خدای پاک ساتلی بلکل منم نبوت مې دی ومنو بې دلیله مې ومنه هسې یو تپوس ته نه کوم چې څه دلیل شته در سره دلیل د وجه ایمان نه ایمان خو مې در باندې راوړه دلیل شته در سره وی یو شته څه دلیل دی وی پلانکې علاقه کې چې پادري دی له پرون د پاسه کم تور داغ کتلی دغه مې دلیل دی دا معجزه ده اوس نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دنیا ته الله لېږه نو په یو غټ شان یې رالیږلی دی لوی شان سره خلکو ته پته ولګېدله چې په دومره لوی شان پیدا شو او چې کله طبقات ابن سعد کې لیکلي دي چې کله پیدا شو سنت شوی پیدا دی مختون او زمونږ ماشوم چې پیدا شي دا نوم وله کټ کړي رسول الله مبارک کټ نوم سره پیدا دی نوم وله چا کټ کړی نه په خپله کټ او بلکې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله زه پیدا شویم هغه وخت هم زما عورت چا نه دی لیدلی دا ناشنا روایت بهر کیف اوور ورځې پس ورته عبدالمطلب عقیقه وکړه نوم یې وله کېښود او نوم ناشنا نوم دی محمد صلی الله علیه وسلم مور یې وی احمد بخي ټیک شو دواړه به یو ځای کړو محمد هم شو احمد هم شو صلی الله علیه وسلم ګوره د عبدالمطلب د نورو زامنو نومونو ته ګوره عبدالحارث بل او د ده نوم ته هم ګوره عبدالله د پلار نوم او د ده نوم یې څنګه خلکو ویل ناشنا نوم دی ورته کېښوده دا دین وسیله مې داسې نوم کېښود محمد څه معنا د صفت لایق ستایلی شوی چې خلق به صفتونه کوي خلق به تعریفات کوي خلق به ښکلا ذکر کوي خلق به علم ذکر کوي خلق به اخلاق ذکر کوي خو چې څومره ښکلې ښکلې صفتونه دي ابره د بیانېږي دی په هغه ښکلو پاکو صفتونو پیدا دی او احمد څه معنا دی به هم د خدای حمد وایي د ده به هم صفت کېږي دی به هم صفتونه کوي دی به د الله صفتونه کوي او عقیقه یې وله وکړله او د مکې خلک یې راوغوښتل او په هغې باندې روټۍ وخوړله لومبی پی ورله مور ورکړی دي او بیا د ابولهب یو وینځه وه سویبا هغې وله پی ورکړل او دغې سویبې ابولهب له زیرې ورکه وی مبارک دی شستا د مړ ورور عبدالله بچې پیدا شو نو ابولهب په خوشحالۍ کې سویبه ازاده کړه وی زه ته مې ازاده کړې
بخاری شریف کې راځي، امام بخاری ترجمه الباب کې تعلیقا یو خبره نقل کړې ده، وی حضرت عباس وی ما ډېره موده پس دا خپل لور ابو لهب په خوب کې ولید، مې چې ابو لهب څنګه وی چې ستاسو نه جدا شیم ډېر په بد حال یم، ډېر په بد حال یم، خو صرف د ګل په ورځ باندې د ګوته کې لګوندې څوک پی یادوي څوک به یادوي، اصل کې سوقیتو لفظ دی، نو اوبه هم راځي او پی ټول ورپکې ویلی شي. د ګل په ورځ مې د دواړو ګوتو د منځ کې لږ د څکلو شی پیدا کېږي او هغه لږوندې راوم بعتاقتي صویبه، ځکه د پیغمبر مبارک په خوشحالۍ کې ما صویبه آزاده کړی. دا صویبه چې وه بیا چې رسول الله مبارک حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها سره نکاح وکړه هم دا وه، او بیا چې رسول الله مبارک مدینه منورې ته هجرت وکړ او واپس هجرت نه پس راغې مکه فتح شوه، نو د صویبې تپوس یې وکړ، وی صویبه وګورئ، نو هغې وایي چې صاحب هغه خو مړه ده، یو یې دوی او یو هغه دواړه مړه دي. وی د قوم یې څوک وګورئ که څوک یې وي زه ورسره لږه ښېګړه کوم، خو د قوم یې څوک پیدا نه شو. په رسول الله مبارک به ډېر قدر کوه. بیا د هغې نه پس الله پاک نبی علیہ السلام د حضرت حلیمې په قسمت باندې ورولېږه. حضرت حلیمه د طائف د بنو سعد خاندان سره تعلق لري، د تلې مغزیت بنو سعد د طائف د ښار نه 70 کیلومیټر لري یو علاقه راځي بنو سعد ورته وایي. بیا بنو سعد کې لار تلې ده، داسې غرونو کې یو لار تلې ده، نو چې کوم ځای کې د نبی علیه السلام مبارک ته د رضاعي مور ده بی بی حلیمې کور، اوس خو کور نشته دی، د کوټو نښې شته، کوټې دي چتونه پې نشته دی، داسې 2-3 ګزه د ګټو د کاڼو دیوالونه دي، او داسې مخامخ یو ځای دی، وی دا هغه ځای دی چې کوم ځای کې هلته یې ونه م ولاړه وه چې کوم ځای کې د رسول الله مبارک سینه اشق صدر شوي دي، اپریشن د سینې شوی. نو بی بی حلیمه وایي چې موږ د طائف ښځې لاړو مکې ته، دا به بانډو دا ښځې به تلې، رواج به ده چې په شهري علاقو کې به ماشوم پیدا شو یا ماشومه به پیدا شوه، نو هغه به دغه ته لیږله، بانډو ته به لیږله، رواج و بس دې دپاره به یې لیږله چې د بانډو ابو هوا خشتۍ دی به ښکلې لوي شي، د بانډو عربي خشتۍ ژبه صفای ژبه به زده کړي. بل بانډو کې چې دي نو منډې ترړې وایي ماشومان، نو فضا ابو هوا خوراک ساگ سبزیانې د ده نشونما به خوشي به دا قانون. نو حضرت حلیمه وایي وی زه او زما خاوند رالو مکې مکرمې ته، یو را سره خر یو را سره اوښه وه. نو وی موږ ډېر زیات غریبانان، وی موږ دونه غریبانانو چې د شپې به زما بچو ډوډۍ پسې جړل، خوب به وله نه ورته، او زما اوښه کې پی به نو، زما سینه کې به هم پی نو، ډېر غربت و. نو موږ رالو چې دکه چېرته یو ماشوم میلو شي، نو تنخوا به راته میلو شي، د هغه ماشوم په برکت باندې ماشوم به ساتم ولو، پیسې به دا به د ماشوم مور پلار به پیسې ورکول. وی ما سره چې څومره ښځې راغلې وې په مکه کې وګرځېدو، وی هرې ښځې ته یو ماشوم میلو شو، ما ته میلو نه شو. وی دا نبی علیه السلام مبارک باندې به دا ټولې ښځې پرې رالې، خو چې خبر به شو چې دی خو یتیم دی او پلار یې نشته، نو چا نه قبلاو چې دی به موږ له سره کړي چې پلار یې نشته. وی ما ته چونکې بل ماشوم میلو نه شو، نو مې چې تشه څه لازم راشه که یتیم دی نو دا یتیم به ځان سره بوځمه، ما ته څه پته وه چې دا یتیم نه دی، دا یو ملغلره یتیم دی. چې دا ماشوم ما نبی علیه السلام اوچت کړ او دې مې واغېسته. وی رب العالمین دومره برکات شروع کړل چې داسې برکات ما چېرته نو لیدلې. وی زما اوښه کې فورا پی پیدا شو او غولانځې د پیو ډکه شوه، او چې دې ما خپلې سینې ته واچو، وی الله زما سینه کې دومره پی پیدا کړل چې د دم پې کار وشو، او زما چې خپل کم بچی و د هغه هم کار برابر شو. او په لاره چې راتلو نو هغه اوښه چې ما به وهله او شلل او قدم به یې ناغېسته، هغه اوښه د نورو نه مخکې روانه ده.
وی ما ته خاون وی چې حلیمه یا حلیمه والله لقد اخذت نسمه مبارکه یو مبارک شخصیت تیر اغشته دی. ما ته چې نعم والله قسم په خدای چې خبره ده دغسې ده. دا وی ما ته ملګرو وی چې حلیمې هماغه زړه وخرېده که بله دې راغېستې مې هماغه ده. وی چې دا خو د تلو نه و هغې طرف نه دې طرف نه خو مونږ نه مخکې روانه ده. دا څنګه چل ډېر مبارک ماشوم. وی زه پوه شم چې الحمدلله ما له خدای پاک یو برکتي ماشوم را کړی دی. ما ځان سره بوته مکې بنو سعد ته ما بلو یو او ماشومو وی انصاف پکې دومره او دومره چې په لومبي وخت ما د سینې کم طرف ته اچولی نو تر اخره پورې هماغه طرف به خوړه که ما به بل طرف ته واچو دویمې سینې ته نو ابې نه راښکه. ماشوموالي نه وي زما بچي کې انصاف ووایي. او خلک حیرانو زما څاروي څاربه شو ما له خدای رزق راکه زه مالداره شم ډوډۍ پیدا شوه سینه کې پی پیدا شو اوښه کې پی پیدا شو او قحطو په دغه زمانه کې په بنو سعد کې نو زما څاروي چې به ماښام رالل نو غولانځې به یې ډکې وې او تشي به یې پړسېدلي وو. نو خلکو به خپلو بچو ته وې او غلامانو ته چې ورشه د حلیمې څاروي ګورئ که نه څنګه نار ځي او ماړه راځي ستاسې سره تاسو کوم دی څاروي سره وې نارې بوځئ او نارې راولئ. نو خلکو به زما څارو سره څاروي یو ځای څارول بیا به هم د خلکو نار راتلل زما به ماړه راتلل. ما وې دا د څارو کار نه دی دا د ځای کار نه دی دا زما د دې ماشوم بچي برکت دی دا د محمد برکت دی صلی الله علیه وسلم. بنو سعد کې میله به لګېده نو زه یو ځل لاړم میلې له وی رسول الله مبارک دغې وخت قدم اغشتی دی نو ما سره ولاړ دی هغه میلې تماشې له وی یو سړی ولاړ دی کاهن کهانت کوي وی دا نبي علیه السلام ته وکتل او وی رامنډی کړی او پیغمبر علیه السلام یې د مټه ونیوه وی خلکه دا ماشوم ملکې ګوره دا به ستاسو د تبع ذریعه ګرځي ستاسو د پلار نیکه د دین د تبع ذریعه به ګرځي دا ماشوم ملکې وی ما زر نبی علیه السلام روچت کو سیرین ته مې تا دې خدای مړ کړي زما بچي ته خو څوک رانږدې شي زما بچي ته خو څوک رانږدې شي. یو ځل رسول الله مبارک ماشوم ما سره دی ما یو پادري راغی نو ما ته وایي چې د څه نوم دی نو جومیو که پادریو ما وی د ده نوم دی محمد صلی الله علیه وسلم. دا ستا څه دی مې زما بچی دی ستا څه نوم دی ما وی حلیمه. د پلار یې څه نوم دی نو ما د خپل خاوند نوم ورته واغېست. وی ما ته وایي که د دې ماشوم د پلار نوم عبدالله وي او د مور نوم یې امینه وي اوس مې وجه ورته وایي چې زه ما زوی دی او زما نوم حلیمه دی او د پلار نوم دې راته بدل واغېسته نو شک کې دې واچولم. مې ولې دې وجه وی دا که لوی شو که نه چې دا کم ماشوم ته زه ګورم او زه پکې کومې نښې وینم دا به زمونږ او زمونږ د پلار نیکه د دین د تباهۍ ذریعه به ګرځي. ما یې قمقله بې وقوفه چې الله د کوم څیز فیصله کولی شي اته نشي بندولی. 2 کاله رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت حلیمه کره تیر کړ 2 کاله پسې راوست مور چې مور نه راوسته حلیمه په لاره مې سوال کو چې مور ته سوال کوم زما خو دې نه کېږي ځان سره واپس بوځم او قانون بدو چې 2 کاله به پی ورکول زیات پی نه ورکول. وی چې را مې وسو اتفاق دا چې په مکه کې وبا وه ماشومان به مړه کېدل او ناجوړه کېدل به نو ما د رسول الله مبارک مور ته ووایي چې ما خو دا فیصله کړې وه چې دې نه غواړم یو کال دوی نور مړه وبا د ماشوم نقصاني نه شوي او واپس یې بوځه نو واپس مې بوت. نو د حضرت حلیمې سره تقریبا 4 کاله تېر کړی. زه چې طایف ته لاړم بنو سعد ته یو د روژې میاشت وه او سخته ګرمي وه داسې نور شغلې والې نو چې هلته موږ ورسېدو نو هلته مې ملګرو ته دا ټولې قصې کولې نو ملګرو ته مې راشه وګورئ
ملګری خو ناست دی هغوی دا سوچ نو مې څونه سخته ګرمي ده او په دې ګرمۍ کې 11 نیمې بجې وې ده په دې دومره ګرمۍ کې په کاڼي بیا څوک لاس کم ځای کېښودی شي او مې ګوره چې مونږ کم ځای کې ناست شو نو کاڼي م یخ دي هوا م یخه ده د انور د ګرمۍ نه م ګورې نه یو خبر ملګرو دا خو د عجیبه خبره وکړه نو یو موقع کې داسې پیښه شوه چې د نبي علیه السلام تللی و بار ته د ملګرو سره ګډې چیلې سره وله دې کې د حلیمې بچي وی رامنډې کړې حلیمې پسې اله مورې زمونږ قریشي رور خو چا مړ کو بچي ولې وی بس کسان راغلل او وینې او چاړې ورپسې راویستې اله مورې حضرت حلیمه رضی الله تعالی عنها فرمای وی ما منډه کړه چې خدای سب جنجال پیښ شو چې مې منډه کړه رسول الله مبارک شین ګوشین ولاړ دی وجود یې سره پیږي وی زه خو پیښم وی روچت مې کو او سینې پورې مې جوخ کو او کور ته مې راوست بچې څه چلو شو وی مورې وی ما ته وی مور وی مورې زه خو نیم خبر خو دلته ولاړو ما یو 2 کسان راغلل یو کس پکې بل ته وایي چې دا هغه کس دی ښه دا غوره دی ښه وی بل ورته وایي چې ښه دا غوره انسان راوچت کا وی دې راوچت کړمه وی چې راوچت یې کړمه نو چاړې راوویسته وی ما ته وایي چې مه یېرېږه ښه هېڅ تکلیف ته نه میلاویږي نو وی زما د دې مرۍ نه د دې سینې نه را لاندې ځای وشلو زه په درد نه پوهېدم او بیا زما زړه راوویسته د زمزم په اوبو یې ووینځه د زمزم اوبه یې وسره او د زړه خوا کې یو رکوټې غوټه شانتې وه هغه یې راوویسته بارې وغورځوله یو بل ملګري ته وایي چې دا مې ځکه وغورځوله چې د انسان زړه سره د شیطان د ناستې دغه جاله ده دا به ته وغورځو زړه یې صفا که د زمزم په اوبو نبی علیہ السلام فرمایي سامان یې ټول د جنت نه راوړي بله زمزم وي دې نه علما دا معلومه چې د زمزم د اوبو نه قیمتي اوبه دا نه په اسمانونو کې شته او نه په جنتونو کې شته حوض کوثر نام دا غوره دي ولې که د دې نه غوره اوبه وې نو بیا به د رسول الله مبارک د زړه د وینځلو دپاره هغه راوړی وې چې سامان د جنت نه راوړي دا پریشن نو اوبه ولې د حوض کوثر نه راوړي دا جنت ولې نه راوړي وی زما زړه صفا کړ او زما په زړه د پاسه یو مهر ولګاو وی بې مورې اوس هم د هغه مهر یخوالی هغه اثر په وجود کې وینمه او بیا یو کاسه وه د سرو زرو د علم او د ایمان او د حکمت نه ډکه وه هغه یې زما په زړه کې په دې رګونو کې ور واړوله او بیا زما زړه هغه یو ځای کړ او لاس یې پراخ کړ نه درد نه وینه نه تکلیف حضرت حلیمه وی ویرېدم وی ډېره ویرېدم چې یاره دا بچي نه به زما الله یو څوک جوړی هسې نه خدای مکه تاوان ورسره ورسېږي نو بیا خپلې والدې له واپس راوستی دی او د دې حضرت حلیمې به رسول الله مبارک ډېر زیات قدر کاو کله چې دا به راغله نبي علیه السلام به ورته ودرېده صحابه وی ورته پاسېد او خپل صادر مبارک به یې ورته خور که او په هغې به یې کېنوله او مورې مورې لفظ خبرې به یې ورسره کول یو صحابي وی یو بوډۍ ښځه راغله رسول الله مبارک د خپل ځای نه پاسېد او صادر یې خور که هغه بوډۍ راونیده مټ نه او په صادر یې کېنوله وی ما وی چې دا لا څنګه ښځه ده چې د حضور پاک په صادر باندې کېني او دا څنګه ښځه ده چې رسول الله مبارک ورته پاسېد او دومره لوی عزت یې ونه ورکړه وی چا نه مې تپوس وکړه نو ما ته بیا خلکو وی چې دا هغه ښځه ده چې پیغمبر علیه السلام له پی ورکړی دی ډېرې ځانې مور ده مدینه شریفه کې دفنم د په جنت البقی مقبره کې زه اوس هم چې تللی وم ملګرو ته مې قبر وښه مې دا د حضرت حلیمې قبر دی په مدینه شریفه کې او مبارکه حبیبي وه خدای پاک د دې پی د رسول الله مبارک په قسمت لیکلی او د رسول الله مبارک تربیت او د هغه د ماشومانو خدمت دا الله د حضرت حلیمې سعدیې په قسمت باندې لیکلی ډېر زیات احترام به یې کو رسول الله مبارک په غزوه اوتاس کې حنین کې چې کله د دې په دې قوم په دې علاقه باندې حمله وشوه نو ډېر زیات وینځې غلامان گرفتار شو
نو دی راوستل جعرانه ورته وایي د مکې مکرمې سره خوا کې علاقه را اوس هم خلک عمره کوي نو جعرانې ته ځي نو جعرانه کې ورته تنبوان ښخ کړل او دا ټول ښځې ماشومان غلامان ویندې په هغې کې دیره کړې نو حضور پاک مبارک ته یو صحابي راغی وی صاحب په دې قیدیانو کې یو جینۍ ده وی هغه وایي چې زه ستاسو سره پیغمبر خور یم زما خور کم ده ما خور خو نشته زه خو د مور او پلار نه یو پیدا وی نیم خبر خو او چې زه ستاسو سره پیغمبر خور یم الوته ووایه وی تاسو یې راولئ نو دی یې راوسته رسول الله مبارک سره کېناسته وی ستا څه نوم دی وی ته زما خور یې وی یو وی زما کوم ځای خور یې وی زما شیما نوم دی او زه د حلیمې لور یم تا مونږ کله 4 کاله نه دي تېر کړي تا ما سره یو ځای لوبې نه دي کړې تا زما د مور پی نه دي څکلې او ما ته نښه زما په وجود ستا نښه پاته ده رسول الله مبارک ورته وفرمایل وي څه نښه ده ټیک شوه دونه خو ما ته پته ده چې د حلیمې لور شیما شته دونه ما ته پته ده چې ما هلته پیس کلی دي خو ته شیما یې د دې څه نښه ده نو هغې ورته خپل مټ ښکاره کړه وایي ما ته ماشومانو لوبې م کولې نو ما نه لږ زیاتې وشو تا سره مې څه زیاتې وکړه سوک مې درکړه نو تا په ما چک ولګو نو ستا د غاښونو داغ زما په دې لاس دا دی اوس هم پروت دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل وی بالکل دا زما خور ده زما رضاعي خور زما د رضاعي مور لور ده داسې به وکړو دا به مزاده کو او د دې قوم چې څومره ښځې دي ماشومان ځوانان واړه به مزاد کړو خلک وایي شیما ډېره بختوره وه د هغې د برکت نه د هغې ټول قوم الله پاک ازاد کړي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدایشي بختور و الله ولا فیصله کړې وه دا نوم یې ورله د مخکې نه منتخب کړی و مبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد او رسول الله مبارک فرمایي انا محمد زه محمد یم صلی الله علیه وسلم وانا احمد زه احمد یم زه بشیر یم زیری ورکوونکی زه نذیر یم یرونکی یم زه ماحی یم کفر به خدای د ما په برکت ختمه کی یا ایها النبی انا ارسلناک شاهدا ومبشرا ونذیرا موږ ته دنیا ته لیږلې قیامت پر ورځ به ته ګواهي کې او ګواهي قرآن وایي د ګواهۍ بیان قرآن کړی دی قرآن چې څنګه د ګواهۍ بیان کړی دی اقبا وایو قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي چې د نوح علیه السلام قوم به راشي الله به ورته وایي تاسو ته الم یأتکم تاسو ته پیغمبر نه دی راغلی هغوی نه ما جاءنا من نذیر موږ له پیغمبر نه دی راغلی لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا ندی راغلی نو نوح علیہ السلام وی ما دیتا دین رسول دے گواہ دے سوکتے محمد و امته صلی اللہ محمد و امت زما گواہ دے نبی علیہ السلام فرمائی تاسو با گویو کہ او اللہ دے نوح علیہ السلام پل قوم تا دین رسول دے نو قوم بے دے دروغجنو تا گورا دوی کم زیو یہ دی گوئی کئی نو اللہ با تاسو رنتا پوسو کی جی تاسو گوئی کئی تاسو نوح علیہ السلام زمانہ کے وے مگوئی نا اللہ من خواہ زمانہ کی نو خطا پا قرآن کی ویلی دی من پاگا وجہ گوئی ورکو تا قرآن کی ویلی دی چی نوح علیہ السلام قوم تا دین رسول دی او بیا با پیغمبر پا خپل قوم گوئی کئی علا حل بلغتو ما دین رسول دی پا عرفات پا میدان کے قرار کردی دی چی او دین دی را رسول دی مبشرن زیر ورکی مسلمان تا دا جنت او یرئی کافر یرون کے دے دا جہنم و دا عذابنا دا کافر خود مسلمان کی
چې د څلورو کالو عمر ته رسول الله مبارک ورسېد نو بیا واپس راوسته او مور بیبي ته یې حواله کړه. بیا مور بیبي مدینې منورې ته لاړه او دا مدینې منورې ته چې تله نو دې وخت کې د حضور پاک عمر 6 کاله 6 سال. مدینه شریفه کې تاسو ته ما مخکې یو جمعه کې ویلي چې والد صاحب محترم هلته په لاره تجارتي سفر کې وفات شوی او مدینه منوره کې دفن. نو حضور پاک ځان سره مور بیبي بوته چې زه د خپل خاوند د قبر زیارت په وکړم او دا مې مدته ویلي چې د پیغمبر علیه السلام د نیکه مور د عبدالمطلب مور سلما دا د مدینې وه. نو زه مدینې ته به د هلته زمونږ خپلولان هم شته ماما خیل نو هغوی سره به م شپې نیمې تېرې کړم. نو یو حضور پاکو یو بیبي آمنه و مورې یو ام ایمن وه دی وینځه وازاده دی ځان سره بوتله قافله کې لاړل یوازې به څوک نه شو تلی. نو مدینې منورې ته ورسېدل نو یو میاشت په مدینه شریفه کې تېره کړه. د حضور پاک د والد محترم د قبر زیارت ته مش یو میاشت. نبی علیہ السلام مبارک چې کله هجرت وکړ نو د هجرت نه پس یو حوض و تالاب نو صحابو ته وی ما ته یاد دي وی دې تالاب کې ما باندې انصارو ماشومانو سره بچو سره لمبل وی دې تالاب کې غلمبل ازما یاد دي دلته هم لمبل په دې کوڅو کې مې منډې ترړې والې دا راته منظر یاد دی. نو چې میاشت یې تېره کړه او واپس راته نو په لارې مور بیبي بیماره شوه بیبي آمنه. د دې تعلق د بنو زهره قبیلې سره. بنو زهره په عربو کې ډېره قوي او مضبوط خاندان او پاک خاندان. نو په لاره بیماره شوه نو ابوا ورته وایي د مکې او د مدینې په منځ کې راځي. مکې ته نږدې ده دا ابوا تقریبا یاره یو شان راځي او د بدر نه ورته لږ مزل شته. نو هلته بیماره شوه په قافله کې او بیا وفات شوه. نو ابوا کې دفن کړه په ابوا کې قبر دی. زه یو زمانه کې په لاره تېرېدم په ابوا نو ملګرو ته مې وویل په دې لاره سم تېرېږو نو د رسول الله مبارک د مور قبر به مو ګورو. نو د جامع طالبان عالمان هم راغلي نو ما هغې یو ځای کتل نو ما چې معلومات وکړل یو بوډا بابا راته قبر وښو نو د ډېری د پاسه نو مې دی قبر دی. عالمان سره لږ په اختلاف هم شو مې ګوره کتاب چې څه لیکلي دي دا دي چې د غونډۍ د پاسه او دا قبر دا د غونډۍ د پاسه مې دا بوډاګان هم وایي. نو بیا ما لیدو او یو 2 کاله مخکې مونږ په دغه لاره بیا تېرېدو د مکې نه مدینې ته تلو نو هلته لاړو ښه تکله مو په خو قبر هم پیدا نه کړ. نو بیا مې چا نه تپوس وکړو چا راته ښه ونه خو بیا مې یو دوکاندار نه تپوس وکړو مونږ وی ګوره دې علاقه کې دی خو ما نه پوره نقشه او سیره ده د رسول الله مبارک د مور قبر. نو هغه ما ته وی په قلار کېناست پولیس په مونیسې هغې پابندي لګولې ده خلق براتلل دلته زمونږ خلق خو هم هر قسمه کار کوي. نو چا به کاڼي راغېستل ځان پورې به یې مږل چا به خورې په جبه مږلې چا به جړاګانې ورته کولې. نو حکومت بلکل پابندي لګولې ده او قبر یې په داسې طریقه وار کړی چې صرف حکومت ته پته لګي عام خلک پرې نه پوهېږي. خو ما ته ویل دا مخامخ زه به ته ووایم مخامخ چې دا کم کنډتار ته و د دې کې دن نه دی ورځه مه. نو په لارې مور بیبي وفات شوه نو رسول الله مبارک د 6 کالو تقریبا ته میاشتې د پاسه نو ام ایمن په هغې کې مور بیبي خو هلته دفن شوه نو ام ایمن ځان سره مکې مکرمې ته راوست. نو ګوره د پیدایښت نه والد محترم مخکې وفات او د 6 کالو په عمر کې والده محترم هم لاړه یو یتیم پاتې شو. الله خپل شان خی خپل قدرت خی چې زه کوم نو داسې هلک چې پلار او مور یې دواړه ني بلکې پلار یې په سترګو هم نی لیدلی چې زه غواړم نو زه د دنیا د نورونو نور ته جوړولی شم چې زه غواړم د دنیا دپاره د هدایت او د ایمان او د رشد رڼا جوړولی شم دا زه کولی شم او الله غسې وکړله
دنیا پر روخانه کړه ورته قرآن کې اعلان کوي یا ایها النبی انا ارسلناک شاهدا ومبشرا ونذیرا ته مې داسې عظیم شخصیت جوړ کړې چې ستا امت په نورو امتونو ګوی کوي ته به په دوی ګوی کوي او تب مبشر میں و نذیر میں بشیر خلقو لبا دا جنت زیر ورکے مسلمان لو کافر با یره دا با دی ڈیوٹی مرتاو خولا و داعیا الاللہ خدای تبا خلق بلے دا خدای پا توفیق و سراج منیرا او یو رنا ورکون کے روخان ڈیو نور بے دا ہدایت دا رشد اللہ خیر نو مکی مکرمی تے راوست نو عبدالمطلب پالنا کول عبدالمطلب د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نیکو او ډیر زیات خواخو ټول پرورش ځکه یو خو د یتیمو پلارم نو دویم مور یې مړه شوه او دریم دا و چې دکې نښې وې عبدالمطلب خوبونه لیدلي او هغه به وي چې زما د دې بچي به یو شاني او دا عبدالمطلب براته د بیت الله خوا کې به کېناستېده نو رده یو خاص ګدی وه ابه ورته بچو واچوله په هغه ګدی به بل هېڅوک نه پرېښودل په هغې به عبدالمطلب کېناستېده او د مکې سردارانو سردار به جرت نشو کولی چې په هغه ګدی کښېني هېڅوک به پرې نشو کېناستېدی او چې رسول الله مبارک به ورسره و نو ابه راغی او په هغه ګدی به کېناست نو خلکو وی بابا مشر عبدالمطلب ګوره په دا خو ستا د عزت ګدی ده هېڅوک په دې ګدی ته نه پرېږدی او نه پرې څوک کېناستی شي او دا ماشوم نوسۍ دې پې کښېنی او دې پې کښېني وی تاسو ته څه پته چې زما د دې نوسۍ څه شان دی زما د دې ګدی د ناستې نه د ده لوی شان دی دا زما نوسۍ دنه به خدای یو لوی شان والا شخصیت جوړی دا زما ګدی څه شی ده لوی شان او چې کله به عبدالمطلب ته د ګوتې نه به رسول الله مبارک نیولې ځان سره به یې ګرځه یو ځل په عرفات کې د عبدالمطلب نه یو اوښ ورک شو نو رسول الله مبارک یو پسې ولېږه وی بچې لاړ شه او هغه اوښ وګوره نو پیغمبر علیه السلام په هغه اوښ پسې ګرځېده وخت پکې تیر شو نو عبدالمطلب ډېر زیات پریشان او سترګو نه اوښ کې بیدې او یې ما نه څه غلطي وشوه چې ما محمد لېږلی دی صلی الله اوښ په خپل کار کوي نوسۍ مې نشته نوسۍ مې څه شو نو بیا به شعرونه مې د حضور پاک پتلو باندې رد الی راکبی محمدا صلی الله علیه وسلم رد الی راکبی محمدا یا رب رده واستنع عندي یدا یا رب رده واستنع عندي یدا یا الله زما غ شاه سوار محمد ما ته واپس راول یا رب رده علی واستنع یا رب رده علی واستنع عندي یدا او خدای په ما احسان وکړه خدای په ما احسان وکړه ما له خپل شاه سوار نوسۍ واپس راوله نو چا ورته وی چې دومره خپې ولې دې لېږه وایي چې ما نه کلم شي روک شي او زه خلک لېږم څوک یې نه شي پیدا کولی خو چې محمد ولېږم را پیدا کړي صلی الله چې کله ما ته څه مشکل پیښ شي هغه مشکل هېڅوک نه شي حل کولی چې دی ولېږم هغه مشکل خدای د ده په لاس باندې حل کړي نو ما نه اوښ روک شو مې چې بل څوک نه شي پیدا کولی دی به یې پیدا کړي وخت یې واړوړه مې ورپسې ډېر زیات خفه دی دقه دی چې نبی علیه السلام مبارک اوښ د هغه نه نیولی دی د پړي نه او ریوس عبدالمطلب له او چې څنګه یې راوسته نو عبدالمطلب ته یې بابا اوښ مې درنه راوسته نو ځان ته یې رانږدې کړ په غېږ یې کړ ښکلو به ښکلو به ښکلو به بابچې ډېر درپسې خفه وم وخت یې واڼو بیا به داسې غلطي نه کوم داسې به نه کوم نه به کوم دومره مینه قسم دې که دومره مینه پلار د بچي سره وکړي لکه څومره مینه چې عبدالمطلب د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کړې دی به ډېر خوښ و نور نوسو کې به د سره انتهایی مینه کوله او ورته پته وه چې چا به هم څه خبره کوله په انشاءالله زما د دې بچي به یو شان جوړېږي ښه خوب خو یې لیدی و که نه زه به یې شان ته به یې زه نه رسم په یو شان به ترې جوړېږي نو 2 کاله پس عبدالمطلب هم وفات شو نو پیغمبر علیه السلام یې جنازې پس روانو
اتو کال جنازې پسې ته او ډېر زیات خپاو چې د جنازه روانه وه په بقي په جنت المعلا چې کومه مقبره د مکې ده په هغه کې دفن شو خو چې کله بیمار شو وفات کېده نو ابو طالب ته یو وصیت وکړو په ټولو بچو کې د عبدالمطلب ابو طالب د خلقو په نظر کې ډېر زیات معزز و ډېر معزز او محترم او دا د پیغمبر علیه السلام سکترمو د رسول الله مبارک والد محترم ابو طالب دا دی میندې یو وي او د نورو ترونو میندې جدا وي د بعضو د سکترو نو هغه ته وصیت وکړو وی ابو طالب تا ته وصیت کوم زما دا نوسی دی یتیم دی یتیم نه پلار شته او نه مور شته او تا ته پته ده چې ما لکه د خپلو بچو ځان سره وساته تا ته سپارم ګورې د به خیال ساتې که زه مړ شم خپلو بچو نه به خیال ساتې یو خدای یتیم دی ګورې څوک یې نشته دویم زه درته سپارم زما در باندې بچی حق دی او دریم زما د دې بچیو شان به جوړېږي د کې نښې پرتې دي دا د به ډېر خیال ساتې نو ابو طالب صاحب ورته وی بابا په قلار ماته یې پرېږده زه به د خپلو بچو دونه خیال ونه ساتم لکه څومره چې به د دو ساتم او مقصې شو ابو طالب د رسول الله مبارک د مرګ پورې چې ابو طالب تر څو جم دیو دومره عزت دومره اکرام دومره احترام او دومره خیال وساتو چې پلار به د خپل نیازبین بچي دونه خیال ونه ساتي ماشوم و ځان سره به یې ګرځاو خپلو بچو له به یې دونه حیثیت نه ورکو لکه دله چې څونه ورکو خپلو بچو له به یې دومره مینه نه ورکول لکه څومره مینه چې به رسول الله مبارک له ورکول یو ځل د شام په سفر ته ابو طالب صاحب چې د شام په سفر باندې ته نو صاحب ابو طالب صاحب دته وی چې نبی علیه السلام چې محمد تی سار شه صلی الله او زه شام ته ځم نو دی خفه شو نه کاکا ما به ځان سره بوځي نو یې ښه بلکل مزل ډېر دی بچې وی نه ما به بوځي او صاحب د هغه په زړه کې مینه ولې وه یو خویرواره دی پلار ورته پرېښی دی خو شان هم پکې شته باران چې به نه کېده رسول الله مبارک به بوته اوریاز به نه و خلقو به باران نه کېږي نه کېږي نه کېږي نه کېږي نو ابو طالب به نبي علیه السلام راوسېږي زما د وروارې یو لوی شان دی نو بیت الله سره به یې کېنه نو ډډه به یې وله بیت الله ته ووانه او خدای ته به یې سوال وکړه یا الله اوریاز نشته باران خو څه کې اوریاز نشته او مکه کې خو نه نیرو او نه پکې څه د خوږو بوکیانو دغه د باراني اوبه به جمع کېدلې د غرونو منځ کې هغه به یې څکلې او د زمزم اوبه وې خدای باران نشته ګیاګانې نشته خشاکونه نشته زما د ارواره ډېر لوی شان لري د ده د دې سپین مخ په برکت خدای باران وکړي دې سپین مخ وابیض یستسقى الغمام بوجهه الله وابيض يستسقى الغمام بوجهه سمال اليتامى عصمة للارامل بخاري کې راځي وابيض څومره ښکلی دی عرب چې ښکلی شی یادوي نو سپین وایي اوس هم خلک وایي دا پلان کې سپین دی معنا ښکلی دی وابيض ښکلی دی خشته مخی دی دا سپین ښکلی وجود یستسقى الغمام بوجهه د ده د مخ مبارک په برکت وریځ نه باران غوښتلی کېږي یا الله باران وکړي سمال الیتامى عصمة للارامل د یتیمانانو ملجا ده یتیمانان دله راځي لا کشر دی رکوټی دی خو دی د یتیمانانو غم کوي خپله یتیم د یتیمانانو غم عصمة للارامل د کونډو ښځو مأوا او ملجا ده هغې د هغې حیا پې معصومه او بچ ده منډې وی دا ماشوم دی چې کومه کونډې بیبې ترورې زه دله سودا راوړم بیبې زه دله دا چیلی سروم بیبې زه دله چیلی اوبه کوم هغې یې په خپل کور کې په خپله حیا کې په عصمت کې پرېښي دي منډې وله دی وی یتیمانانو دا کونډو یا الله دې ښکلي رواره سپین مخ والا رواره د ده د کشته مخ په برکت باران وکړه وریځ براله باران به وشو
دا شان خدای ښیي د رسول الله مبارک. ما ته پته وه. نو یې ښه بچې چې ته نه صبرېږې زه به وبرېږم ځان سره. نو شام ته یې بوت. نو اوږده قصه ده، خو چې شام ته نږدې شو نو هلته یو پادري و د عیسایانو راهب، یو غار کې دی او په یو غر کې یو غار، او دا د عیسایانو دا پادریان چې به وو دوی به واده نه کوو، ښځې به یې نه کړو. هغه زمانه کې پادریان سم وو، اوس ګډوډ شوي. هېڅ قسمه به د پادریانو ودونه نه کول، چا سره غم خاده به هم نه کولې، بس په غار کې به پراته وو، خلکو به ولسه لږه روټۍ راوړه، په هغې به خپله ګزاره کوله، او یا به یو ورځ ته تلل دال نه به مزدوري کوله، او د هغې رهبانیت ورته وایي، هغې به یې مونږ ځان الله ته وقف کړی دی، نه ډوډۍ نه ښځه نه بچي، الله عبادت، داسې ډکي به وډکي، د ورځې روجې او د شپې عبادتونه. چې دا قافله ده شام ته تله او د دغې راهب خواله ورسېدله، نو دغه ځای کې دا قافله لږه دمه شوه، هغه به ځای په ځای دمه کوله. نو دا راهب وله راووت. د دې نه مخکې به د قریشو قافلې تلې راتلې، خو دا راهب چاله نور وتی. ترمذي شریف کې حدیث جلد ثاني کې. نو چې څنګه راووته، نبی کریم صلی الله علیه وسلم پسې ګرځېده دا راهب، د خلکو میانس کې پکې ننوت او رسول الله مبارک د مټه ونیوه دقسې او ویې درو او څه وایي، هذا رسول رب العالمین، هذا رسول رب العالمین، دا د رب العالمین پیغمبر دی. دی وخت لا عمر د پیغمبران 12 کاله دی. هذا رسول رب العالمین یبعثه الله رحمة للعالمین، دی به خدای د ټول مخلوق د پاره رحمت جوړوي. نو هغې ورته وایي تا ته څه پته لګي؟ وایي تاسو چې کله په دې غونډۍ راکوزېدې نو ما داسې کاڼې او اونې او بوټي ونه لیدل چې دته سجده نه یې کړې. کاڼو ورته ښکته کېدل سجدې کړه، بوټي ورته ښکېدل سجدې کړه، او کاڼې بوټي ما سوا د پیغمبر نه بل چا ته سجده نه کوي. او بیا فورا راهب لاړ او ډوډۍ تیاره کړه. د پیغمبر علیه السلام د برکته چې ټوله تجارتي قافله وه ټولو ډېر ډوډۍ وکړه، او چې روټۍ څنګه تیاره کړه راویړه نو یې څه شو؟ نو هغه تللی دی اوښان یې بوتلي دي سرنګ له، تللی دی اوښان راولي، هلی څوک پسې ولیکې روټۍ یخېږي. نو رسول الله مبارک پسې استازی لاړ. نو چې نبي علیه السلام څنګه راغی ورته یې وګورئ که ما چې ووایي ټیک مې وایي چې د خدای رسول او د مخلوق رحمت به ترې جوړېږي. وګورئ دې نور ته، سخت نور ته، او اوریاس پې د پاسه سورې کړی. وګورئ خلکو ته ټوله دنیا باندې نور په هغه اوریاس سورې کړی دی. دا د حضور پاک معجزه وه. کله کله همیشه نه ګورې ښه، کله کله اوریاس یې به پې سورې کړه، کله کله پې صحابو څادر هم د پاسه نیولی. دا یوه معجزه شو. بهر کې دا وګورئ اوریاس سورې کړه. نو چې نبي علیه السلام څنګه راغی نو خلک ټول اونې ته ناست وو، د اونې په سوري، باقي نور او سورې پکې نو. نو رسول الله مبارک نور ته کېناسته ځکه سورې ختم شوي. نو دا راهب دی خلکو دی ګوری ورته، نو دا اونه تو شوه او د سورې د پیغمبر علیه السلام د پاسه خپل سورې وروسته. وګورئ او بیا راغی راهب د رسول الله مبارک د دواړو اوږو منځ یې وکته، وایي دلته راشئ دا وګورئ دا څه شی دی. د دواړو اولو اوږو په منځ کې د مهر نبوت و، د کمتر یا د زر کې دا ګۍ عمره یو غوټه وه. دا وګورئ دا مهر نبوت. څوک خو وایي بعضې علما چې کله دته نبوت میلو شو دا غوټه ښکاره شوې وه، لیکن راجح قول دا دی، مولانا ادریس کاندهلوي رحمت الله علیه سیرت مصطفی کې لیکلي چې دا ماشوموالي کې پیدا شوی و. دا یو غوټه وه او عامه ننکۍ نه وه. د پاسه پې لیکل شوي، سیوطي لیکلی دي، د پاسه پې لیکل شوي سر انت المنصور، کوم ځای ګرځې ګرځه الله به تا سره مدد کوي. په دا شی وله ټاپه وه. وی دا وګوره وی مشر یې څوک دی؟ ابو طالب وی زیم. وی د خدای خاطر وکړه شام ته مه بوځه څوک تکلیف ورنه کړي. شام کې اهلی کتاب دي او دل او تکلیف ورنه کړي. دا خبرې کېدې چې 7 کسان را روان وو د شام نه.
او چې څنګه ورسېدل دی راهب د خو په قدر راهبانو خو ډېر لوی قدر د لراله دی ورغه وي سکوي یره موږ ته پته لګېدل د خپل کتابونو نه چې کوم ملک نه اخر زمانه پیغمبر جوړیږي هغه په دې میاشت کې به شام ته سفر کوي ټول لارې مورته نیولې دي چې مړی کو د شام نه چې څومره پادریان دي هغې ټولې لارې نیولې دي موږ ته دا لار راواله کړي تاسو به دې لار ورځئ دې به وجنه یې پرېږدی منه نو موږ ته پته چې په دې لار راځي نو هغه راهب ورته وایي تاسو نه تپوس کوم وایي دا ستاسو په کتابونو کې لیکلي چې د دې هلک نه به خدای پیغمبر جوړوي نو چې خدای دې یو کار اراده کړي تاسو یې بندولی شي چې خدای دې پیغمبر جوړ ظالمانو پیغمبر وجنل او بندولی شي چې هغوی سوچ وکړو وایي نه به زه اراده هم پرېږدی اراده او راهب ځان سره هغه کسان یې څارم که راځئ ما سره اوسېږئ دلته خپل عبادت کوئ او راغی ابوطالب ته ابو طالبه د خدای خاطر وکړه دا هلک شام ته مو به د څوک تکلیف په ورته ورسوئ دی واپس کړه نو بیا واپس مکې مکرمې ته راولېږي دا د بحیرا راهب واقعه یو ځل بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې علاقې ته به بصرا وي بصرا یو ځل بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم تللی دی شام ته او دې نه مخکې د دې مکې په منځ کې بعضې کسانو د هغوی یو بل سره د قیس قبیلې او د قریشو جګړې به وې نو د دې جګړو د ختمېدو دپاره یو جرګه جوړه شوه او هغې ته به حلف الفضول وې یا حلف الفضول دا چې چا جوړه کړې وه د هغې په نوم کې فضل راته نو دا یو جرګه جوړه شوه نو په هغه جرګه کې رسول الله مبارک کېناست ای جرګې څه فیصله وکړه هغې دا فیصله وکړه چې نن نه پس به زموږ دشمنۍ خلکو سره ختمې نن نه پس به ظلم نه کوو چا سره زیاتې به نه کوو جګړې به نه کوو نن نه پس به مکه د امن ځای وي بار نه مسافر که راشي او که خپل هېڅ قسمه به پکې جنګ جګړې تورې دا به پکې نه چلېږي رسول الله مبارک دقه جرګه کې ناست و او چې د نبوت نه پس به فرمایل یاره وایي زه په دغه جرګه په ناسته اگر چې عمر د پیغمبر علیه السلام کم و دغې وخت کې لا نبوت نه دی میلاو شوی وایي په دې جرګه په ناسته ډېر زیات خوشحاله یم وایي چې ما ته سرو خان میلاوی دی ابه مې نه وي قبول کړی خو دا جرګه مې قبوله وه ولې ځکه د یو ښه او د نیکۍ فیصله په هغه جرګه کې شوې وه یو شاعر وایي ان الفضول تحالفوا وتعاقدوا ان الفضول تحالفوا وتعاقدوا الله يقيم ببطن مکه ظالم دا فیصله وکړه چې د مکې په خوړ کې د مکې په دننه به څوک ظالم نن نه پس نه اوسېږي دا فیصله وکړه امر عليه تعاهدوا وتواثقوا فالجار والمعتر فيهم صالم دا فیصله وکړه چې کم د مکې سړی دی او کم د بار راغلی دی ټول به محفوظ چاته به څوک ضرر نه رسوي په دې پیغمبر اسلام ډېر زیات خوشحاله بهر کې په عمر 25 کال تجارت یې شروع کړه چې ورو ورو لوېده تجارت شروع شي او داسې عجیبه تجارت یې کو چې تجارت سره نوم د امین او د صادق وګټه بس خپل نوم خلکو نه هېر شو چا به دا نه وي چې محمد خلکو به وي امین امانتګر خلکو به وي الصادق رښتونی عبدالله ابن ابي حسما دا رستو صحابي دی صحابیت ته خدای پاک مرتبه ورکړې ده هغه وایي ما پیغمبر علیه السلام سره تجارت وکړه نو په مې څه پیسې پورې شوې ما ورته چې ما ته ما خپلې پیسې راکړه ما ورته چې دلته ودرېږه او زه کور ته د پیسې دله راوړم وی رسول الله مبارک ودرېد او زه لاړم وی چې لاړم زما نه هېر شو هېر مې شو وی درې ورځې پس په هغه لاره را روان ومه رسول الله مبارک هغه ځای کې ولاړو اوهو تو هغه مې چې تا راته ویې دلته ودرېږه زه راځم ما وی ښه زه ودرېږم نو ما د سره واده وکړه څنګه به تلم وی راته استغم و نه وي سپور یم صرف دومره وی راته چې درې ورځې دې په انتظار وم لږ ودې کړولم مسکې شو راته دومره د وعدې پابندي نن موږ سره د دې چې ځان ته د رسول الله مبارک امتیان وایو او یو الحمدلله لیکن موږ د وعدې پاسداري نه کوو قرض چې چا نه والي څه چل ورسره کوي بشر جان تا نه چې چا قرض اخیستی واپس یې درکړی سوال نه ته چاله ورکوې هم نه نو خو خیر که چا د نه غوښتي درکړی دی وایي بس دا پیسې راکړې یو 100 روپۍ هم پکه مازدیګر واله مازدیګر نه سار راکړه نه سهار خو به یې دله کور ته دروړم
هغه سار به د قیامته پورې به رانشي دا وعده خلاف سخته ګناه نبی علیہ السلام فرمایي واوره وی که چا نه یو قرض وغوښته او ورته وي در کوم به نیټه ورکړي او نیت کې دا وي چې ورکوم به نو خدای به د هغه قرض د خلاصېدو توفیق ورکړي او که هغه وخت کې نیت دی چې ورېږه په دې ته چل ول قبضه کوم بیا نه ورکومه دله به تر مرګه پورې خدای د هغه قرض د خلاصولو توفیق ورنکړي ظالمه ځان غر کې دی وایي ځای 1000 روپۍ مې ووالی دی یو 15 روپۍ مې بل نه غرق بشي تباه بشي پیغمبر وایي زه نه یم صلی الله علیه وسلم وعده خلافي د منافق نښه ده نبی علیہ السلام فرمایي منافق کې څلور نښې درې نښې دي په منافق یو ځای کې څلور راځي 4 من كن فيه كان منافقا خالصا څلور نښې دي سوچه منافق دي سوچه منافق یو پکې څه دی یو پکې څه دی اذا وعده اخلفا چې کله هم وعده کوي مخکې نه پړه کې دا سوچي چې نه به پوره کوو وعده نه پوره کوي اذا عاهد غدره وعده وکړي دوکه کوي نه ورکوي بیا وعده خلافي خطرناکه ګناه ده موږ څونه کوو څونه وعده خلافه ټسه جرم سخت ګناه کبیره الله پې خفه کېږي مال کې برکت ته پې ختمېږي رسول الله مبارک کې دا صفت و پیدایشي صفت او امین امانتګر خیانت به نه موږ څونه امانتګري کوو امانت خو یوازې دې ته نه و چې چا پیسې درکړو دا ته ونه خورې نه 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 امانت یو عام مفهوم لري امانت څه چې په چا کومه ذمهداري ده چې هغه پوره کړي بس دکاندار له دې پیسې ورکړې هر ورې دا واخله او مالا ټماټر راکړه ټماټر به زه چا پلار وایم ټماټر دا ټماټر هسې موږ ته پخوا ارزان ارزان ښکاره کېدل اوس خو ټماټر اسمان ته ورسېده ټماټرو پسې د خلکو جبې شوه جبې او بل څه شته نه چې د ټماټرو په ځای څوک استعمال کړي سر خوړلی که دا اوس که دغه ني کدو تو اوږد ني نو غونډۍ به واچوې نو که غونډۍ ني نو بل به واچوې نو چې یو سبزي ني نو بله سبزي به استعمال کړي دا مړه چې غوښه هم نیسه چل به کړي ټماټر کټوی کې خامخا پکاري نو ټماټر به اوس د کم ځای نه پی یعنې د خدای غضب او د خدای قهر په مختلفو شکلونو په موږ را روان دی موږ الله نه لرې یو ځکه دا نرخونه د خدای کار دی بس ان الله هو المسعر الحافظ الباسط رسول الله مبارک فرمای نرخ مقررون کې څوک دی الله دی رزق کته کون کې پورته کون کې غربت راوستون کې لرکون کې الله دی نو ټماټر هم اسمان ته ورسېد ټماټر نه میلاوي او کټوی کې د بشریان په یو چته کار دله خو چې د 1 کیلو په کټوی کې نه چولې د جام هم نه ګري داسې د بشریان وخت دی کنه نو کم نه نه راوړو خیال دی را موږ استاد پاروس ایران ته نه شو دی ټماټر ایران نه وروړو ده اوس په آرام کښېنه او ګزاره کوه اصل خبره دا ده زمارونو ټماټر راکړه ښه نو ټماټر چې درکوي نو د پاسه به یو شان دی لاندې او بل شان سیوان راکړه دا پیټۍ په څو ده دا مثلا په 500 هلکه د نجید دننه خو جاپاني دي اعلی چې کور ته یوسې د پاسه هغه 5 خشتۍ او دننه نو ټول د غوا د خوراکي غوا ته باچې او پی راکړه سوچه پی ماشاءالله سوچه پی نه خو دنیا ډکه ده مړه د پی خو باران کېږي د میخو نه خو بیږي سوچه پی راکړه زه پخوا بلا بیا موبې پکې اچولې اوبه خو به پاکې وې که اوبه به پاکې وې ټګي خو ده دوکه خو ده ځکه زه خو اوبه نالم پیلم ټګي خو ده خو ده اوبه خو به پاکې وې اوس څه کوي کیمیکل لوړې اوبه پکې اچوي او هغه لړي داسې پی دي چې ګوته پکې نه دي دومره ټینګ دي نو خو کیمیکل دې پکې ډېر اچولي مساله کم بجار دوکه پیسه ډېرو چاله بچولا بچی به دلته مزې کوي او قبر کې به کوتک تا ته نیولي د هوښیارې نه
حضرت علی کرم الله وجهه فرمای وی د هغه انسان نه بیوقوف انسان بل نشته چې د بل د دنیا د ښه کولو دپاره خپل خیرت خراب کړي دنیا بچو له ښه کو نسو له ښه کو اخرت ځان له خراب ولې ځان له اخر خراب بچو له دنیا ګټم نسو له ګټم کلوسو له ګټم والله که دوام در پسې وکړي هغه د ورلال ختم شو پخوا چې بچو به پلاران پس دواګانې کولې اوس چې بوډا شوي مونږ راشي بیر مولوي صاحب دوا کبابه مې نه جوړی خدای دې جوړ کړي نه وایي خدای دې پرې رحم وکړي اوس هم په لنډه ووایه که چې خدای دې مړ کړي خدای دې پرې رحم وکړي مطلب دا چې د جوړېدو دوا مه کوه دا څه ټک ټوکې ټوله شپه راته جوړ کړي او د خوب نه مباسي او ماشومان هم رټي او ماشوق سړی خو چې بوډا شي خامخا ذهن کمزوري شي نو که ماشوم د للوبۍ نو بابا ښه سړی دی که ماشوم د للوبۍ نو بیبې ښه ښځه ده او چې غریب د ماشوم د لوبولو نه وځي بس دوا ورته وکړي چې خدای پرې رحم وکړي موږ باندې سره د رحم دوا کې په دا مری ورته زور کړه کنه چې خیرت د تباه شي لاره مور نو تاسو ته وایم په ارام کښېنئ خدای ته لحاظ وکړئ د خپلو بچو نوسو دپاره اخر مه خرابوئ خپلو نوسو دپاره پردو بچو دپاره پردی شوکلې شوتلې مه راوړئ او بخور ولا غلا مه کوئ پردی پولې ولا مه وهئ او دکاندارانو ته یم ټماټر څښاپ د خو په نرخ مه خرڅوئ او سبزي څښا د خو په نرخ مه خرڅوئ او بابوګانو ته م ویم چې خپل ټیم کې د په رشوت د چا کارونه مه کوئ خدای دپاره وکړي په رشوت مه کوئ ټول نظام ګډوډ او ډاکټرانو ته م ویم چې خدای دپاره غریب غوا خرڅه کړې ده او تاله درغلې د ښځی ناجوړه ده او د اکسرې ضرورت نشته مه لیکه ورته مه لیکه د دارو ضرورت نشته مه لیکه ورته د 50 روپو د ښې کمپنۍ په دارو دی ښه کېږي نو د خرابې کمپنۍ د 300 روپو دارو مه لیکه ظالمه خدای به درته تپوس کوي او چې کومو دارو ته ضرورت نه مه لیکه ظالمه غرق دی که غریب دی یتیم دی کونډه ده مزدوري کړې ده په 50 روپو دیاړی کې تاله درغلې دي ناجوړه دي ظالمه ظلم ولې کوې ورسره او د ماشوم بچی دی او ښه تعلیم یې کړی دی خو پیسه ورسره نشته نو په رشوت مه اخله خدای دپاره ورکه نه وکړي چې حق یې جوړوي ټول نظام برنه لاندې ټول خراب ټول تاسو نه ګورئ دوست تاسو د اخبارونو دا قصې پسې پلان کې په جیل کې پروت دی او جیل نه ووت او لندن ته لاړ دا چلو شو دا څه شی دی دا ټول حرام خوري ده ټول ملک دی کرپشن ختموم او کرپشن زیات کو دا به وکړم هغه څوک وایي تا کې دی او څوک وایي تا کې دی دا څه شی دی دا د خدای یره نشته خیانت دی خیانت امانتګري نشته مونږ چې څومره د خدای نه لرې کېږو د خدای غضب به نازلېږي کله به د زلزلې په شکل کې راځي کله به د طوفان او د باران او د زلو او د سیلۍ په شکل کې راځي کله به د مقدمو په شکل کې راځي کله به د بچي د نافرمانۍ په شکل کې راځي کله به د ډینګي ماشي په شکل کې راځي او کله به د ګرانۍ په شکل کې راځي خدای ته نزدېکت پکار د رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیان نو امتی مینه چې کوي د پیغمبر د سنتو مطابق عمل به پکار هغه لا پیغمبري نه ده میلو چې امین دی پیغمبري نه ده میلو چې صادق دی رښتونی دی دا صفت رزق د خدای په لاس کې څومره چې تا کې امانت وي او څومره چې تا کې صدق او رښتیا قسم په خدای چې کوم رزق دله مقرر دی راځي به قسم مې راته وکړ هیرونو ستا پټي ته 2 لختي دي دا یو خیرن د څښا دی دا بل پاک او صاف دی نو ستا دې پټي ته به اوبه راځي خو ستا خوښه ده که په دې پاک لختي راولي او که په دې څښا لختي راولي چې کوم رزق درته مقرر دی به دله خامخا دی خدای وایي زه خو نه ویم الله وایي زه نه ویم نو چې الله دله کوم رزق مقرر کړ دی خامخا به یې درکوي نو په دې حرام لار په څښا لختي ولې راتاوې په دې پاک لختي ولې راتاوې مونږ خو هغه څښا ښکاري پاک نه ښکاري نو مونږ ځکه دې څښا ته یم او پاک نه ښکاري او پاک الله سره دی هغې باندې حلال دی په حلاله کوه حلال روزګار شروع کا رزق دې ومغه دې کمیږي باندې انشاءالله برکت به پکې
رسول الله صلی الله علیه وسلم امین او صادق تجارت شروع ګړې چیلې هم سرولی دي الله دا خوښه وه چې داسې کار پې وکړم ولې وروسته به سبا امت دله ورکو نو چې دې ټریننګ شي دا ټریننګ دی را ګډه چیلې ګډو چیلو والا څونه مشقت کوي ګردونه بل څوک نه کوي سهار وختي ګډه چیلې وباسي ماسخوتن یې راولي چې دې د مشقت بلد شي ګډو چیلو سره په دشتو بیابانونو ګرځي چې دې بلد شي د ګډو چیلو والا هر وخت په سوچ کې چې ګډ رانه شرمه خو نه تختی غلی رانه غلا نه کړي چې دې وایي چې زما نه امت شیطان ونه تختی شیطان یې رانه خراب نه کړي هر وخت ګډو چیلو والا په دې سوچ کې چې کوم ځای ښه ګیا ده چې بوځم د امت لپاره د وحي په طلب کې پیغمبر پوره ټریننګ او بیا تجارتي سفر کې چې کله عربو کې مشهور شو نو مالداره ښځه وه حضرت خدیجه د خویلد لور وه رضی الله تعالی عنها نو هغې ته چا ووي چېره هغې به دا پیسې خلکو له په مضاربت ورکول تجارت له چا ویله دا محمد چې دی صلی الله علیه و ډېر امانتګر دی او رښتونی دی دله نه ورکوې مال نو رسول الله مبارک سره واسطه پیدا کړه څوک یې راولېږل چې ته هوښیاره مې په تجارت پوهېږه هم نو که پیسې به زما شي او محنت به ستا شي ګټه به نیمه شي زما د عمل تجارت باندې یو څه وی ډېره ښه نو د حضور پاک عمر تقریبا 15 کاله و حضرت خدیجې وله خپل مال ورکړو نو شام ته لاړ شام ته ورسېد او د خدیجې رضی الله تعالی عنها یو غلام ام ورسره لاړ د خدیجې رضی الله تعالی عنها یو غلام بهر کې په چې هلته لاړل د هغه نوم یې سره ورشتیا شام ته نو چې هلته لاړل نو یو بل پادري و د هغه نوم نستورا و د هغه خوا کې قافله دمه شوه او راووت چې راووت او نبی کریم صلی الله علیه وسلم یې ولیده نو څه وایي هو دا دی دا نبی وهو آخر الانبیاء هو دا دی هو نبی دا پیغمبر دی هو آخر الانبیاء ټولو پیغمبرانو اخیری دی دا نه پس بل نه راځي چا وی تا ته څه پته ولګېده وی ما ته ښکاري تاسو ته نه ښکاري دا سوری نه چې په ده کوم سوری دی هغې وی او وی ما ته فرشتې ښکاري چې څادر یې پې د پاسه نیولې هلته د وریځ سوری دی هلته د ونې سوری دلته د فرشتو سوری دا ټول د پیغمبر د نبوت نه مخکې ده ورته معجزه ویم د نبوت نه مخکې د پیغمبر متعلق خارق للعادات څیزونه پېښېږي ډېر لویه ګټه وکړم تجارت نو چې واپس راغې نو مې سره حضرت خدیجې ته ویې غلام وی یاره صاحب دا تا چې چاله مال په سوداګرۍ ورکړو ده کې خو څه ناشنا نښې دي په شام کې خو به خلکو وي چې دا د آخر زمانې پیغمبر دی دا ټولې خبرې وکړې او بالکل په تجارت کې ډېر رښتونی او ډېر امانتګر او صاحب ګټه یې دله ډېره زیاته وکړه نو خدیجې ځان سره ملګرې ښځې واخېستې او کوټې ته وخته مې سره ته وایي چې دې کله په لاره تېرېږي ما ته یې ښایه وایي هغه دی راروان دي کوټې ته وخته وګوره که نه وریځ پې د پاسه سورې کړی بس د هغې زړه پرېوته د خدیجې اوهو دې سره د سره خو به زه نکاح کوم پاکه ښځه او پاک دامنه په عربو کې په پاک دامنه یې مشهوره ښځه او ډېره زیاته مالداره وه نو څوک وایي چې د میسره پکې منځ کې تلل راتلل وکړل ټیک د خبره روغه ده څوک وایي د رسول الله مبارک د قوم خلک ورغلل او څوک وایي چې د خدیجې د طرف نه یو وفد راغی خو بهر کې موږ به ټول یو ځای کړو خلک په رشتو کې تلل راتلل کوي تلل راتلل پکې دواړو طرفونه وشو او میسره هم پکې تلل راتلل وکړل نو د حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها نکاح د رسول الله مبارک سره وشو عمر یې دغه وخت 15 کاله او د حضرت خدیجې عمر 40 کاله بختوره بیبي و بختوره د خدیجې د نکاح په وخت کې د خدیجې پلار وفات شوی او ترې و عمرو ابن اسد موجودو او د رسول الله مبارک ترو ابو طالب او نکاح ابو طالب صاحب تړلې ده د نکاح خطبه وی جاب قبول هغه کړی دي او 12.5 اوقیه ورته وایي 40 درهم 12 اوقیه د مهر یعنی 1500 درهم تقریبا دا مهر 500 درهم
ډېره بختوره بیبي دومره بختوره بیبي په ژوند کې چتا په زندګۍ کې رسول الله مبارک فرمایي خیر النساء خدیجه بنت خویلد په ټولو ښځو کې بهترینه د ټاپ پاک دامن او خدای ته خوښه او غوره ښځه حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها وی جبریل علیه السلام راغی او ما ته رسول الله مبارک فرمایي جبریل علیه السلام راغی چې خدیجه ته ووایه چې تا الله در باندې سلام وایي الله اکبر جنت کې جنتیانو ته سلام قولا من رب الرحیم او الله وایي چې زیر ورکا یو محل مې ولا په جنت کې جوړ کړی دی د یوې ملغلرې نه مې جوړ کړی دی پکې ټانکه او پیون نشته یو ملغلره شور شغرب بیماری تکلیف پنی خوشحالی وي پکې ډېره زیاته خوش قسمته ښځه وه پیغمبر مبارک سره د زړه نه خدای ټول بچي د دې نه ورکړل رسول الله مبارک دامن حضرت طیب طاهر قاسم څوک طیب او طاهر د یو کس نوم یادوي ابراهیم صرف د ماری قبطیه نه باقي د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها حضرت زینب حضرت ام کلثوم حضرت رقیه دا ټول د دې بچي رسول الله مبارک ډېره خوښه وفات نه پس به مې یادوله حضرت عائشه وی مالا بقار راغی پیغمبر علیه السلام به ګډ چیلې لال کو نو د خدیجې چې کومې ښځې د هغې دوستانې وې هغې کې به یې غوښه ورته ویشله او ډېر سیاست صفت به یې کو وی ما به وایي چې په دنیا کې جوړ بله ښځه نه وه د الله رسوله هم دغه یوه ښځه وه دا بوډۍ ښځه دا یوه وی رسول الله مبارک ومسکي چې انها کانت وکانت هم دقه یوه ښځه وه دغه یوه بله نه وه خپل کور یې حضور پاک ته وقف زما کور والا نبی علیه السلام د مور د کور د پلار د کور نه د خدیجې کور ته راغی خپل مال چې څومره رسول الله مبارک ته وقف او چې کله به پیغمبر علیه السلام غار حرا ته ته او ورځې شپې به زیاتې تېرې کړې دې خدیجې رضی الله تعالی عنها به ورپسې ستوان او بخې جوړې داسې به څوک وکړي نن سبا خو که خاوند ښځې له شعر وړي خو ښځه مینه کوي او چې کله خاوند لږ جوپوټې پرېوت باس خبره ختم هغې به غار حرا ته رسول زه چې کله غار حرا ته وختم که نه باره لاړم یقین وکړئ په دا لاره زه خطې کم دی شم حالانکې هغه وخت ځواني وه ښه مضبوطه او په پوړو دوه چې به ختم نو ړنه به مې خدیجې ته دعا خته څومره محنت یې کړی په دې چړی یو میل مزل دی په غر کې اوس پکې لا پوړی جوړې شوي څه نه څه هغه زمانه کې پکې پوړی نه وې څومره خواري او محنت او چې پیغمبر علیه السلام ته کله خدای پاک نبوت ورکو او نبی علیه السلام را پیدا او ته به پرې راله نو ډاډ دې ورکړی دی حضرت خدیجې په ما باندې خو زه خو خشیت علی نفسي زملونی صادر را باندې واچوي نو رسول الله مبارک ته دې ډاډ ورکړی دی بیان به راته انشاءالله یو جمعه ویم بله جمعه کې پام کوه خفه نه شي ته خو د نیکۍ کارونه کوې کونډو خدمت یتیمانان دا به چېرته خدای نظر اسوا کوي ډاډ یې ورکړی حضرت خدیجې نن سبا خو چې خاوند لږ معمولي ښځو ته وایي چې دا چل او ګورې بیا بار مه ځه ښه او مړ نه شي ګورې یا ښځې ماسپښین لمانځه راتلم په ما خو ډېره خوله راغله بس بیا مه ځه کور کوه یا ښځې هغه چې زه پلار جمعې لمانځله لمه او سا مې درځېده نو مونږ خو ورته وایو چې مه ځه که نه کور کوه که نه څه وایي ویریدم رسول الله مبارک په ځان باندې لقد خشیت علی نفسي او ته څه وایي که الله فکر ونه کې تا به خدای نه رسوا کوي لا یخزیک الله ابدا ټول عمر به دې خدای رسوا نه کړي تحمل الکل ته خلکو نه بوجونه پورته کې انک تحمل الکل تقری زید ته مېلمنو مېلمستیا کې ته د کونډو خدمت کې تعین علی نوائب الحق او چې چاته څه مسله پېښه شي او د دین خلاف نه کې مدد ورسره کې تا خدای چې ته رسوا کوي دومره ډاډ یې ورکړه ډاډ بهر کیف الله پاک ته دغه د رسول الله مبارک پاک سترا صفا دنه بار خشته وجود د پیغمبر مناسب و ځکه نبوت یې ورته ورکړه او د الله پاک په علم کې د مخکې نه و د مخکې نه کنتو نبیا و آدم بالماء والطین خدای دا صفتونه مخکې نه و چې داسې شخصیت به پیدا کوم چې هغه نه پس به بل پیغمبر نه راځي او د ټولو پیغمبرانو رسولانو اخري پیغمبر به یو شان به ورکوم